د اداري مجلس په دې غونډه کې لومړی کندهار ولی ډاکټر همایون عزیزی د دولتي ادارو مسؤلینو ته ځان ور پیژنده او زیاته کړه چې لوړې زده کړې د طب په برخه کې کړې او 15 کاله په هرات ولایت کې د ډاکټر په صفت کار کړی چې وروسته سیاسي ډګر ته مخه کړې او د خلکو په غوښتنه لومړی د هرات ولایتي شورا ته ځان کندید کړي چې تر بریا وروسته د یاد ولایت د ولایتي شورا د رئیس په توګه د 15 کلونو په شاوخوا کې دنده ترسره کړې ده او د مخکني جمهور رئیس جلال الدین حامد کرزي په دوره کې د درو کار لپاره په پارلماني چارو کې وزیر هم پاتې شوی دی د غراز اداري مجلس په دې غونډه کې په وار سره د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو کندهار ولایت ته ځان معرفي کړل او هغه ته د دې نوې دندې مبارکي وړاندې کړل په غونډه کې کندهار ولایت ډاکټر همایون عزیزی د هیواد د جمهور رئیس او اجرائیه رئیس څخه مننه وکړه چې پر دې باور کړی او د دې درنه مسؤلیت وړی وباله ښاغلی عزیزی وویل کندهار په وروستیو څو کلونو کې زیات پرمختګ کړی او امنیت یې د نورو ولایتونو په پرتله ډېر ډاډمن وباله او په دې برخه کې د امنیتي ځواکونو هڅې او ستړیاوې د قدر وړ وبللې هغه وویل د مخکنۍ دندو په اجرا سره د ولس سره پوره بلدتیا لري او ستونزې ورته معلومیږي چې په تدریجي ډول به ورته حل لاره پیدا کوي کندهار ولی په مجلس کې د خپلو پلانونو او کارونو په اړه د دولتي ادارو مسؤلینو ته هم معلومات وړاندې کړل هغه زیاته کړه په خپلو پلانونو کې به لومړی امنیت او د امنیتي ځواکونو ترمنځ ښې همغږۍ ته زیاته پاملرنه کوي ډاکټر همایون عزیزی د دولتي ادارو مسؤلینو ته په خبرو کې وویل چې د ولس خدمت باید د وطني او ملي احساس له مخې ترسره کړي څو د احساس په ترڅ کې توانېدلی یو خلک د دولت څخه خوشحاله او هغه فاصله چې د دولت او خلکو ترمنځ سته له منځه تللی وي ښاغلی عزیزی د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د تېرو کال او د روان کال پلانونه ولایت مقام ته وسپاري څو د دولتي ادارو د ترسره کړو کارونو او نوو پلانونو په اړه یې معلومات ترلاسه کړي وي نوموړي همداراز د نړیوالو مرستو په اشاره وویل چې نور هغه مرستې کمې سوي او یو شمېره بیخي په ټپه درېدلې ځکه نو پکار ده چې د خپلو عوایدو څخه ګټه واخلو او ټولې عایداتي ادارې باید نور هم کوشش وکړي چې خپل عواید زیات او دقیق معلومات ولایت مقام ته وسپاري کندهار ولی د فساد پر ضد مبارزه د سولې پروسې ته پیاوړتیا ورکول ش حکومتداري تقویه کول خصوصي سکتور ته د پانګې اچونې د زمینې برابرېدل ځوانان ته توجه کول او په دولتي ادارو کې د هغوی د ظرفیتونو څخه ګټه اخیستل د خپلو راتلونکو پلانونو څخه یاد کړل چې په دې برخه کې د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو ته لارښوونه او د عام ولس څخه یې د همکارۍ غوښتنه وکړه په غونډه کې د ولایتي شورا غړي نعمت الله شردلي کندهار ولی ته سره د دې چې د نوې دندې مبارکي وویل د ولایتي شورا له اړخه د پوره همکارۍ ډاډ هم ورکړ هغه په کندهار کې د مخکنی ولی پوهان ډاکټر ترالي وسا کارونه وستایل او نوې ولی ته یې په کارونو کې د پرمختګ او بریا هیله وکړه ښاغلی شردلي وویل د کندهار د ټولو دولتي ادارو کارونه د با تجربه او مسلکي کسانو په رهبرۍ مخته وړل کیږي او د مخکنی ولی په څیر به له دې وروسته هم په هره برخه کې د ولایت مقام په لارښوونه د قانون په چوکاټ کې همکاره پاته کیږي د کندهار ولی څخه غوښتنه وکړه چې پر خپلو ژمنو او وعدو وفا وکړي او د دې دردېدلي او ځورېدلي ولس خدمت ته په پوره صداقت او بې له کومه تعصب څخه ادامه ورکړي د اداري مجلس په غونډه کې د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو کندهار ولی ته ژمنه ورکړه چې مخکې هم په پوره اخلاص او ایمانداري د خلکو خدمت کاوه او اوس به هم ستاسې د لارښوونې پر اساس د خپل ولس خدمت کوي د غونډې په پای کې د دولتي ادارو د مسؤلینو لخوا کندهار ولی ته د اعزاز بګړۍ ورپر سر او برابر سوي د ګلونو ګډۍ ورکول سوې